شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله وی ګوره وی چرته هغه سړی نه دی ستومانه شوی نه دی پښیمانه شوی چې د رب سره استخاره کړې ده او د مخلوق سره مشوره کړې ده. هغه سړی چرته نه دی ستومانه شوی په خپل کار باندې، او هغه سړی نه دی پښیمانه شوی چرته په خپل کار باندې چې چا د رب سره استخاره کړې ده او د مخلوق سره مشوره کړی ده. ته به دا دوه کارونه کوي. د مشورې په باره کې موږ خبره ذکر کړې ده سو سو درسونو کې چې مشوره دا د هوښیارو خلکو کار دی چې هغه د نورو نه مشورې یلي، او چې کله د یو کس ولید او داسې شتي داسې دانې زموږ په دې ژوند کې مخې له زیر عزیز تاسو هم لیدلي چې کله د داسې کس ولیدو چې صرف ځان ته هوښیار وي که نه، نو دې همیشه په څه نه څه مشکل کې پساوي. ته څنګه دا دعوه کوې چې زما دا عقل زما دا سوچ دا چې څومره خلک دی ټولو نه غوره دی؟ کیدی شي په یو مسله کې ته ډېر پوهوې، کیدی شي په یو بله خبره کې دا بل کس ډېر پوهوي. بې سپین ګیری دی نو کیدی شي هغه ډېر پوهوي ځکه چې هغه تجربه ډېره ده، عمر یې تېر کړی. بیا عالم دی نو د هغه تجربه ښه ډېره ده، خلک یې لیدلي. بیا داسې پسې ځه. نو مشوره کول دا د مؤمن شان دی، دا د عقل د خاون کار دی. یو ته ویل یاره زما داسې اراده ده کاروبار روانوم، ستاسو څه خیال دی؟ هغه دا کاروبار کړی دی یا به د هغه تجربه یې کړی به نه؟ خو تجربه به یې دنیا یې لیدلې ده. هغه به تاته یو خبره وکړي، لازم نه ده چې ته دا خبره ومنې، خو تاته یو خبره وکړه، یوه لار تاته مخې ته هغه کېښوده. بیا د بل کس سره د بل سره د بل سره تا د څومره خلکو عقلونه را جمع کړو، اوس دا عقلونه را جمع که خپل عقل ته، نو څومره لوی خیر او څومره فایدمنې خبرې ستا مخې له راغلې. او چې زه کله بیټه کې کښېنم او لس کسانو نه مشوره والم، ما د لسو عقلونو نه تپوس وکړو، ورسره زما دا شو یوله شو. اوس به د دې نه بعد زه یوې نتیجې ته ورسم چې او تیسې کول به ښیي. الله پیغمبر ته وشاورهم فی الامر، اے پیغمبر ته د دې صحابه کرامو سره مشوره کوه. ها د دین په کار کې خو نه، ځکه چې دین خو د الله طرف نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې څنګه راشي هغه شانې بیانوي، خو نورې چې کومې مسلې دي خصوصا دنیاوي په دې کې تر دوی سره مشوره کوه. او هغه به کوله کله به جنګ له روانو که نه، اسې مثال پیدا یو دی، کله به جنګ له روانو ملګرو نه به مشوره واخېسته چې دی ځي کې پړاو به ښیي که دغه ځي کې به ښیي، د دې اوبو سره به پړاو نږدې ښیي که نه، د دې اوبو نه اخوا به ښیي، دا مشورې به اخېستې. نو کله داسې چې یو کس د علاقې دی، دغه علاقې هغه تر دغه ځي هر څه ښه معلوم دي. یو کس داسې دی چې هغه په جنګونو کې ډېر وخت شوی دی، هغه ته دا خلک معلوم دي. یو کس عمر یې ډېر دی، یو کس سره علم ډېر دی، یو کس سره او داسې پسې بیا ته ځه. نو بعض ووي مړه دي که مشورو ته څه ضرورت دی، وروسته بیا ګرځي. نو اوس خو مسله را پېښه شوه، اوس موږ تا ته څه حل ووایو؟ ته اوس مثال کې زما خواله راغلې چې یاره زما د دې کار اراده ده، زه څه وکړم؟ زه به تاله یوه مشوره درکړم. او حدیث کې راځي چا نه مشوره وغوښتی شي نو دی امانتګر دی، دی به خیانت نه کوي. خیانت یې وکړو دی ګناهګار دی. زه به تاله د زړه د کومې یو نصیحت یو مشوره درکړم چې وروره دا کیسه ده. ښه، تا مشوره ورنه کړه او ته پساو شو بیا ما پسې راغلې. اوس مې زه تاته څه ووایم؟ خو به دغه څه لب جب به کوو، څه لار به اوس پیدا کوو چې دا سخت او دا مصیبت ستا کم شي. خو که تا د دې د راتلو نه مخکې د خلکو سره مشوره کړې وي. هلته زموږ پښتنو کې بل مرض دی، خفه کېږو به نه، او دا په ډېرو کې دی. یاره خبره وي نه، لکه مثال کې یو سړی لګیا دی کاروبار رواني، نو دې خلکو ته په دې نظر ګوري چې دا ټوله دنیا ما سره حسد کوي، او د هغې یو بنیادي وجه سي. بارک الله فیک، دې په خپله د نورو سره حسد کوي. نو هر سړی بل ته په هغه نظر ګوري څنګه چې دې په خپله وي. نو هلته دې خو د پردي حسابونه و، هغه دا وکړه او دا وکړه. اوس دې سوچ کړی که ما چاته وي زما هم خلک حساب کوي. یاره چاته مو پټ دا کار کوه، پټو کې بلو چې جاخره شي ټولو ته ښکاره شي.
چې دې نه مخکې تا مشوره کړې وې د هوښیارانو سره، د مشرانو سره، د پوه خلکو سره، د علماو سره، او چې تا سره چا حسد کولی جو کوي به حسد نو په تقدیر کې چې څه لیکلی شوي یا خو تا ته به درسي. بله مسله دا ده چې کله یو سړی یو خبره کې ګیر شي که نه، بس خبرې سړی پټولی شي، خو چې کله ته یو کار کوې او ستا په دماغ کار نه کوي چې کم یې وکړم او کم یې وکړي به خیر وي، دلته که ته دا خبره پټې نو بیا مشوره نشي کولی که نه. بعض ما لیدلي دې حده پورې چې لکه د ورور سره مشورې ته ضرورت نشته، بس زه پخپله کوم کوم. نو مشوره او څه استخاره، الاستخاره مع الله والمشاوره مع اهل الرأي والصلاح. واستخاره د الله سره، مشوره د نیکانو خلکو سره او د پوه خلکو سره. اوس په دې مشوره کې دوه خبرې اضافه شوې، دا یاد کړه. مشوره به د چا سره کې؟ نیکانو سره. نیکانو سره ولې؟ هغه د الله نه هېرېږي، تا سره خیانت نشي کولی. د پوهانو سره ولې؟ هغو تجربه ده. دا نه چې ته اوس هر سړی په لاره تېرېږي او ته یاره لږ صبر وکړه مشوره کوو، اگر ځان له په څه پوه نه دی او ته لږ یې در سره مشورې کوې که نه. یا یو بې دینه فاجر فاسق د الله نه نه هېرېدونکی سړی ته په بورې نښته مشورې تېلي، هغه د الله نه نه هېرېږي. کېدی شي تا ته دې څه خبره وکړي چې کندې ته دې ګزار کړي. نو مشوره چې کله علي که نه، نو د دې سړي دینداري ته هم ګوره، بیا د سړي پوهې ته هم ګوره. دوه خبرې اهم دي، ښه پوهه دی، دیندار دی، نور علی نور. اوس پسې ورشه مشوره ته واله، یو خو سړی د الله نه هېرېږي دروغ به درته نه وایي، نو دویم پوهه دی، تجربه ده. نو شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله وی خبره ما دا کوله، شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله وی چې کلم یو انسان استخاره کړی ده او مشوره کړی ده، دی په خپل کار نه دی ستومانه شوی.